السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوټ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ریکارډینګ کوو دی خیر اسره اوس د جنازې ټیم را نږدې ده تقریبا په 2:30 بجې باندې به جنازه وداري او دا جنازه چې کومه ده دا زوجه صاحبه چې کومه ده د مرحومه د سبخان آبا محله شاتر خیل کوټ لیکلان پرون په کلی کې په حق رسیدلی و او نن جنازه دا جنازه ځکه لکه وارز لیټ و چې زمنې چې کوم دی لکه د بار نه ورته روتلو نو په دغې واجه باندې چې کوم دی نو د جنازې ریزی نن مقرره ده نن چې کوم دی نو د بود ریز ده او 11 تاریخ دی 11 دسمبر 2019 او په دې موقع ما سره چې کوم دی اوبام موجود دی حق نواز اوبا آب هم پکې دوا سلام وکړي خو ټولو نه اول چې څوک هم د ویډیو ګوري د مرحومې دپاره د مغفرت دوا کوي چې الله پاک دې مرحومه وبښي او په جنت الفردوس کې دې ورته ځای ورکړي او دا والده محترمه وه د ثنا اولاده دي نصر اولاده دي د اکرام دي اکرام یې موږ ملګری په جی ایس بینک کې کار کوي د هغې والده محترمه وه نو بس الله پاک دې وبښي او الله دې نور مخکې خیر پیش کړي د جنازې ټیم را نږدې دی خلک راوتي دي او بابا بګي دوا سلام وکړي زه او بابا به د خیر سره مخکې جنازې ته ځو بس دې وخت کې موږ جنازې ته راوتلي یو او ان شاء الله جنازه وشي د قبرستان ته ځو او الله دې او بشي امين دې ټول لکه خپل خپلوان ته ازړه صاحب ورکی هغه او او بل خبر ادا چې په برمنګم کې مو یترور وفات شوی دا د ازار خان دی والد محترمه د ازار خان دی مور او د خیبر خان دی ترور دی دی لاور کدی خور او دی مرحوم مکیم خان کدی خور دی هغه چې کوم نه نو خور په برمنګم کې وفات شوی دا او ابل چې کوم نه مو یا مرحوم نور محمد کدی کنه هغه چې کوم نه نو او مرحوم اکبر خان کدی دا ټول نومې مې اوغوسې خو کایوانی ما نومار نه پکې پاتې وی دی وقار دی چې کوم نه دی وقار دی ترور دی رکیم خان کدی خورو دا ټول کنه نو بس الله پاک دی وبشي مو یې طرف نه چې کوم نه نو هغه تر لکه مو یو خبرې شوی وی او بس هغه لار د الله دی وبشي او الله دی چې کوم نه نو هغه تم چې کوم نه ټول ته اصل صبر ورکی او جنت الفردوس کې دی ورکی او وای اصغر لکه والدہ چې کومه وفات شوی دا هغه ټول خپلوان ته ټول ته الله دی صبر ورکی مو طرف نه دی ویا بہت دوا کو والا دیو بشکی مجھا خلا پس ڈر خپائی لگا جی مجھے سپرا دے خونا وا بالکل او لگا بس بشخانہ کشوا او دغه ها کلر ده په دغه بمو ټول سو خپل خپل نمبر بوتی رو بالکل او بس نور سنشت ده الا دی بس او بشکی ټول ته دوا سلام ټول ته ډیر مهرباني او بس دی خیر سره جنازه سټیم کې رنجدو شیرو یډی نو بیا به تاسو مو یو دوباره ریکارډینګ کوم چې سره اوسه مزه جی جنازہ جوڑے رہو رسی دے ہوں یا تو اس ریکارڈنگ کو حالق دل تک رہو تھی دی مشران انشاءاللہ جنازہ دا ریکارڈ کو او تو اس دا ویڈیو گو رہے ہمو یا پا پیج ایڈے زمان کلے کو ڈی کلان مونے دی خیر اس را پشاکوٹ کی بندہ تبیا کمپلیٹ ریکارڈنگ کو نو کمپلیٹ ویڈیو گو رہے دی مخیرت دی پورا دا ہوگی ہمارا غلے Thank you.
جی بس دغه د جنازه وکړه خیر سره اوس به مو یو شاکوټ مقبرې ته شو او هلته کې به موږ ریکارډنګ کوو موږ سره اوس یې کمپلیټ ویډیو وګورئ چې مو یو په پیج آی ډی زما کړی کوټ دي ګران باندې بس الله په کې مرحوم وبښي جنت الفردوس کې ځای ویل کی او الله په کې دې فیملې را چې کوم نه دې زړه صبر ویل کی بس جی دغه د شاکوټ مقبرې ته مو یو رسیدو دی خیر سره او تاسو ته پکې ریکارډنګ کوو او د مقبرې ته چې مو یو رسیدو دلته کې د ماجد دی والد محترم چې کوم دی دا قبر دی الحاج منیر خان نو بس الله پاک دې ماما وبښي او په جنت الفردوس کې دې ورته ځای ویل کی او دا مو یو د شیخ صاحب چې کوم دی او د حمید دی او د سعید دی او د ساجد دی والد محترم قبر دی اوس به مخکې سو جی او تاسو ته به د خیر سره قبر شیو د مرحومې زوجه صاحبه مرحومه صاحب خانه به محله شاتر خیل کوټ لیکلان پرون په کلي کې په حق رسیدلی وه په 10 تاریخ مانې په 10/12/2019 مانې او نن په 11/12/2019 مانې چې کوم دی د بت پریزې چې کوم دی جنازه په 2:30 بجې په کلي کې ادا شوله اوس مو یو په شاکوټ مقبره کې موجود یو تاسو ته به پکې قبر شیو
طالب ولا صالح خل بينا نصير ده بدو هذا كده سات كده سات كده ده ويسكي هو شو بيقول لك كم مرة بس بس لا تقولي لي دبلة شا دبلة شا بس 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 سلور خسران شيء بس بس زمان شيء صار بس دسان ديك أشاد يا دسان ديك أبرشت هذا كنا دسان ديك أبرشت هذا كنا روشة لگا کر بولا کر تا بڑا نیچا شاندار ربک کر رمک کر اے دکا چ پرچا کا سی کر کی لگا سی اے دکا دینا خپل لنگے کی دا بدل تنما ببرا لنگے برابر او لنگے تے لنگے تے برابر کرم کی نہ ما کڑی ما کما تا دارو بیس پدګې په لاس زړو کې وشه کنه د ویډیو کې سره 12 سال نه وټړې به اګوډي کې وته شو شو بس کار دې بس زوځو بسم الله وبالله ولا ملت رسول الله داوت درزه لویا بسم الله وبالله ولا ملت رسول الله چاچا ما دې کا بندا دسه А сколько же сидит? Дорога, да. Доса ты верка, лучше дика. Да. Да, хора на дипо не бихим. Да. Не, мы сейчас. ټولو تکي نو ټولو تکي نه صحیح ده ور کړی دا خپل حق ته انت پته تا سپلی زګي دا و چې دا بس تا خار غتم شو کوني ته کڼور لګي کوني ته نور ورکی نه نور نشته بازه اگر تو نور کی تو خیر اگر تو نور کی تو خیر اکونی ویر کے کنا دا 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 اکونی تا سے یہ قبل تھا شتا تا کا گنتری بچت ورن مر دا کوڑی او دا کرو تو برے شب نی ویر کی تو سوسکی دوانا بیرا دو دبلا بخی روشه گی ستر بھی دا نا جٹھا ٹھولا با ہاں
دا خاطر شتا دے ہو صحیح لوتا احمد دې پښه چې په دې عجیب ځای د خورو ته مرحوم اوس پرل شو لا په دې وښ کی د دفن سلسله لګیا د پښکوټ مقبره کې موجود دی حاجی توسو ایمو یا پدی پیج ایڈی زما کلی کوٹلی کلان مونے دو دی جنازی کمپلیٹ ویڈیو او کتا دو دی زوجہ صاحبہ صاحب خان او با محلہ شاتر خیل کوٹلی کلان آپ حق پرون رسیدری و نن پدوینی میں بجے جنازہ دوش والا والد محترمہ ثناء اللہ خان نصر اللہ خان اینڈ اکرام اللہ خان نو بس اللہ پوکتے ہو بشی و اللہ پوکتے اور تپ جنت الفردوس کی زیویر کی او مجھے تو اس تپدی کی کمپلیٹ ویڈیو او کلا ٹول ورتے مغفرت دے پورا کوے پجام مقبرہ ٹول مقبری تے چکم دے دے مغفرت دے پورا دعاگانے کوے اس بپا کی مجھے دما اولو انشاءاللہ العزیز بل نوی کلپ سر و بیا زیری جو دی خیر طرف خپل پیج ایڈے زما کلے کوٹلی کلان وانے تراغی بوری اللہ حافظ اللہ پامان